بسم الله الرحمن الرحیم زما حقوق قدر منو استاد سرور رویز خان یوسف سے استاد سو په خدمت کی تم خامخ کاکا جی نو زیپور دے مینوالو پلاس باندې او په خوا باندې فالج والے دے انسان چې په صحت باندې روغی نو مینوالو هر سکے خو د ژوند داستړې بیماری مجبوری بیا د عمر داسې سا زیپور لاله مینوالو دی وخت کې ډیر زیات بے وسه دے او وجه د دې کورنۍ غریبی ده رونو سره خپل سو وخت د سکو نارو را سره ولاړ دی په هغه وایي چې زمونږ نور هیڅ قسم سو وخت دس نه کیږي چې دې موږ ډاکټر له بوزو ذهني د بیمارۍ مسله هم ده او د خپې او د لاس د فالج هغه عمله چې هغې دې مکمل کمزورې کړی دی او د کټ کړی دی پلاستیکو ته مینهوالو خوري چې د تشو بولو او د لویو بولو په ټایم باندې هم نه پوهیږي ډیره سخته ده په دې انسان باندې الله رې پرې اسانه کړي زه ستاسو نه د ده د علاج دپاره د لس شلو روپو پاس کوم چې دا جسپې کم از کم ډاکټر له بوتلی شي او اسانه شي د دې کورنۍ ډیره غریبي ده بیمار شوی الله به خیر کړي ښه به شي ښه جاړمه ښه الله به خیر کړي ښه رب العالمین دی کورنۍ ته نور خیر پیخ کی مونږ اوس بس تور چې بندے اسپتال ته بوځي کا سرکاری وی کا پرائیویټ وی چې سناست د علاج بندوبست وشي ډیر ډیره مننه مینهوالو.